ازادي د خدای نعمت ده، دښمنان د وطن مړه شه، څوک چې وژني ارزښتونه په دې دوه سترګو ړانده شه. او ازادي د خدای نعمت ده، و کم مغزیا یا نادانه، استقلال ګټل ممکن دي خو ساتنه یې ده ګرانه. قربانو ازادي د خدای نعمت ده، مونږ پرې خاورې اړولي، په یووالي زره چاودیو څو بیکاره یو ښاغلي. ازادي د خدای نعمت دی، ازادي د بنګړو شور دی، د څو مستو ښکلو پیغلو پرې ښایسته مو کلی کور دی. او ازادي د خدای نعمت دی، په وطن مینو واورئ چې نړۍ ګوته په غاښ شي، څو ښایسته زیري خو راوړئ. قربان راځم غزل ته چې د سور کافر گاوند خوبونه زموږ په څېره مشه. د سور کافر گاوند خوبونه زموږ په څېره مشه، د یوې مور بچي خو دومره بې خاطره مشه. زه داسې ښه یم چې له ځانه انتقام واخلمه، زما د ننه ماتمونه را برسېره مشه. زه داسې ښه یم چې له ځانه انتقام واخلمه، زما د ننه ماتمونه را برسېره مشه. او نه داسې نه چې د مزو په وخت کې غاړه غړی، که وطن مور د نو مورکۍ له چا نه هېره مشه. قربان نه داسې نه چې د مزو په وخت کې غاړه غړی، که وطن مور ده نو مورکۍ له چا نه هېره مشه. او حالات که هر څو هم په خوله لاسونه کیږدي راته، خو ښاپیرۍ چیرته د مړو سترګو شاعره مشه. حالات که هر څو هم په خوله لاسونه کیږدي راته، خو ښاپیرۍ چیرته د مړو سترګو شاعره مشه. زموږ د نیکونو توریالیو سترګې ټیټې مشه، دا پښتانه خدایه همیش له چا په ویره مشه.